د کرنې مالداری وزیر ننګرهار ته د یو رسمي سفر په ترڅ کې د کرنې په برخه کې د یو شمیر پروژو اعلان وکړ. د کرنې او مالداری وزیر نصیر احمد دورانی وایي د یو میلیارد افغانیو په لګښت پیل شوو پروژو په لړ کې د 456 میلیونو پروژې ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. دورانی وایي یادې پروژې د دغه ولایت په هغو ولسوالیو کې د کرنیز پرمختګ په موخه پلي کېږي، کومې چې په دې وروستیو کې د داعش وسلوالې ډلې د جنګ جګړو له امله زیانمنې شوې وې. یو تعداد پروژو لکه څنګه چې والي صاحب اشاره وکړه، موږ تقریبا یو میلیارد افغانۍ په اندازه باندې پروژې لرلې چې په هغې کې 456 میلیونه موږ نن عملا بهره برداری ته وسپارلې، ګټه اخیستنې ته ورسولې او متبقې تعداد کې کړو. د ننګرهار والی شاه محمود میاخیل بیا د ښي حکومتولۍ د رامنځته کولو او متوازن انکشاف په برخه کې یادې پروژې ګټورې بولي او زیاتوي چې له مخې یې د کروندګرو د اقتصاد پیاوړتیا کې اغېزمنې تمامېدلی شي. تقریبا د یو میلیارد په حدودو کې به هغه پروژې چې تکمیل شوي دي هغه به افتتاح کوي او نوې پروژې به جوړوي. د دې دوه هدف دي، یو دا ده چې امنیت، اقتصاد او حکومتداري سره تړلې ده، او دویم دا ده چې څنګه کولای شو چې د ننګرهار په ټول ننګرهار په 22 ولسوالیو کې موږ یو متوازن انکشاف رامنځته کړو. نو په دې خاطر باندې دا کومې پروژې چې جناب وزیر صاحب مخکې په بحث وکړه دا زمینه دې ته مساعده چې عام توازن د انکشافي رامنځته شي، عام د زراعت په ساحه کې موږ خود کفا شو او بلاخره تولید وکړی شو او صادرات ولرو. د دې ترڅنګ د کرنې او مالداری وزیر ویل د زون په کچه په ننګرهار کې د آسیایي انکشاف بانک په لګښت دفتر جوړ کړ چې د یاد دفتر پر مټ به د کرنې وزارت د کروندګرو او پانګوالو سره د کرنیز پرمختګ او پانګونې په برخه کې بل عوض مرستې وکړي. یو د پانګوالو دپاره ده، هر هغه څوک چې د زراعت په سکتور کې پانګوالي کوي، خاصتا مثلا په پروسس کې، په بسته‌بندۍ کې، په معیاري کولو د تولید کې، مارکیټینګ کې، په سړو خونو کې، په دیو کې دوی پانګونه کوي، دا پروژې لاره باندې کرنې وزارت 50% بلایوازه مرسته کوي له هر پانګوال سره. او دوم برخه د کروندګرو بزګرو ده چې له دې لارې نه به موږ د عصري باغداري، د اوبو، د کنټرول او په سبزیجاتو شنو خونو کې هم د کروندګرو سره موږ کومک کوو، خو متفاوت دي له پانګوالو سره چې پانګوال دي سره موږ 50% مرسته کوو، اما له کروندګرو او بزګرو سره موږ 80% بلایوازه مرسته کوو. دا په داسې حال کې ده چې لا هم په دغه ولایت کې د ګڼ شمیر سیمو کروندګر د کرنې په برخه کې له ګڼو ستونزو سره مخامخ دي او له حکومته په کرنیزه برخه کې د نورو رغنیزه پروژو د پلي کېدا غوښتنه هم کوي. سباون ساحل، شرق ریډیو ټلویزیون، جلال آباد.